که چېرته خپل نظر د افغاني مجاهدینو هیات چې ماسکو ته تللی دي موږ ته رایه کړي خوشحاله بشو. بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وما بعد. اصلا د هیاتونو لېږل نن سبا امریکا ته هیات لاړلو او په پېښور یعنې په پاکستان کې یو مجلس جوړ شو، بیا یو مجلس په تهران کې په ایران کې جوړ شولو او زمونږ دا ورونه چې دا نن هیات لېږلی دا ورونه په هغه کې شرکت کولو او موږ په دغې مجلسونو کې هم شرکتونه کړلو. یا کوم وخت چې امریکا تللو په هغه کې هم موږ شرکتونه کړلو. دا ټوله موضوع تقریبا په یو بنیاد او په یو اساس باندې روانه ده. او هغه اساس دا دی چې موږ په نظر باندې نن سبا چې کوم هنګامې پورته شوي دي او د دې دپاره لاس او پښې ویل کېږي چې یو سیاسي حل د افغانستان د قضیې راشي. دا اصلا دې دپاره نه دی چې د افغانستان د وینو د تویولو مخنیوی وشي او نړیوال د دې وینو په تویولو باندې زیر شوي دي او غواړي چې نوره وینه تویه نه شي، لکه دو چې دغه پلمه په مخه اخیستې ده او غواړي چې عام فریبه یو داعیه پورته کړي او په دې باندې خلکو له فریب ورکړي چې موږ د افغانستان د نسل سره علاقه لرو او دلته نورې باید وینې تویې نه شي. ځکه تقریبا روسانو 10 کاله مسلسل په افغانستان کې د افغانانو وینې تویې کړلې او 1.5 میلیون شهیدان د دې مظلوم ملت نه وشوله. سره یې دي چې په اکثریت باندې په ملل متحد کې د روسانو بیرته تګ فیصله کېدلو، مګر هم لیدله چې نړیوالو د دې وینو تویولو لپاره څه عملي او مثبت اقدام ونه کړلو او بالاخره یې د دې لپاره چې د روسانو په مخ باندې پوزه پاتې شي د جنوا مذاکرات په هغه شان باندې پیل کړل چې هغې کې د افغانستان د ملت واقعي نمایندګانو شرکت نه و کړی او داسې طرفین دلته مطرح شول چې یو پاکستان حکومت او یو د روسانو مزدور یا عسکر حکومت چې په کابل کې کېنولی دی او هغه یې دې دپاره پلمه جوړه کړله چې روسان دې په شا باندې لاړ شي تر څو دوی د شکست د ذلت سره مواجه نه شي. نن سبا چې موږ ګورو په روسیه کې سخت اقتصادي تکلیف روان دی او کمونیزم او د هغې قوت ټوټه شولو او موږ یقین لرو چې که د شرق او غرب استعمارونه او دا فاسد قوتونه د افغانستان په مسله کې لاس ونه وهي او لاس نه وهلی، نو یقیني خبره ده چې مزدور رژیم په کابل کې حتما نسکورېدلو او له منځه تللو. روسانو نشو کولی چې نور دې مزدور رژیم ملاتړ کړی وی او دی ساتلی وی، خو دې دپاره چې روسان بیا د کوم خجالت سره مخامخ نه شي امریکایانو د هغو سره سمجوته وکړله او دا خبره اعلان کړله چې په طرفینو باندې امریکا او روس مشترکاً سامان بند کړلو. یعنې دا هم بیا د روسانو د مصلحت لپاره دا کار شوی دی. اوس چې کومې هلې ځلې روانې دي د سیاسي حل په نوم باندې دا هم دې دپاره کېږي چې د یوې خوا د جنوا هغه مذاکرات چې هغه د مجاهدینو په تاوان باندې و او هغه د کابل د مزدور حکومت په ګټه باندې و، هغه د مذاکراتو یا د مصالحو د سیاسي حل لپاره
تاداب وګرځوي او د هغې په موادو باندې بروسه وکړي او د دې لپاره دا د سیاسي هلې ځلې روانې شولې او دې لپاره چې د افغانستان قضیه واقعي حل نشي او مازې یو پالستر ورکړلی شي هغه تنظیمونه چې هغه تنظیمونه نه وه او هغوی په افغانستان کې جهادي قوت نه درلوده لکه د مونږه د غادرې تنظیم چې د منصور صاحب او د وقات صاحب او د معزن صاحب یا د اهل تشیع هغه تنظیمونه چې هغه په ایران کې پراته او د افغانستان په ګوټ ګوټ کې د هغوی جهادي قوتونه نشته دی هغو باندې د تنظیمونو نومونه کېښول او دا وغوښتل چې موږ په مجلسونو کې ورسره کښېنو او تش په نوم اکثریت ته اعتبار ورکړي فیصلې صادرې کړي او موږ هم په دې بروسه کې او په دغه چال کې راولي او سبا ورځ چې د دې نه هره فتنه راپورته کېږي هغه بدنامي په ټول باندې وتپي ځکه نو موږ دا خبره سره موافقه ونه کړله چې د یوې خوا نه بین المللي مؤسسه او ټوله دنیا غږ پورته کوي چې د افغانانو سرنوشت باید افغانان په خپله وټاکي او د بلې خوا نه بیا د پاکستان او د ایران حکومتونه راځي او په هغې کې د وزراو خارجه په سطحه باندې یا د صدر اعظم او د رئیس په سطحه باندې په هغې کې کښېني د دې معنا دا ده چې دغه افغانانو ته د هغوی د مسلې حل څوک نه ورسپاري او دا مازې د خولې غږونه دي او په واقعیت کې د افغانانو په قضیه باندې لوبې روانې دي ځکه نو موږ دا خلاف د افغاني مصلحت او خلاف د بین المللي قدرونو نه وبلل په پاکستان په لاهور کې یا په اسلام آباد کې چې کومه جلسه وه هم موږ ورنه راغلو او په تهران کې چې هلته کومه کنفرانس دوی جوړ کړلو هغې کې هم موږ شرکت ونه کړلو بیا د هغې نه وروسته دوی کوشش کولو چې امریکا ته یو هیئت ولیږي موږ دوی سره کېناستلو موږ ته په دې خبره قناعت رانه کړلی شو چې امریکا ته هیئت ولې لاړ شي آیا د تاسې امریکا ته دا هیئت چې ځي دا هیئت هلته ممثل د افغانستان دی او که نه دی که دا ممثل د افغانستان وي بیا ولې هغه حکومت چې دغه موږ منځ کې راوستی دی او په دې باندې امضاګانې کړې وې دا تر اوسه ولې ممثل نه و چې نه پاکستان حکومت ورباندې رسماً اعتراف وکړو او نه امریکا په اعتراف وکړو که دا ممثل نه وي بیا د دوی تګ امریکا ته څه ثمره ورکوي موږ هلته هم لیدل چې په هغې ځای کې به د روسانو د مزدور حکومت نمایندګان هم راځي او په هغې ځای کې به همداسې خبرې منځته کېږي چې هغه به دې ته خبره وړاندې کوي تر څو د موږ مجاهدین دې خبرې ته متقاعد کړي چې دلته دا جنګ بین الافغاني جنګ دی دا جنګ دا جهاد د مظلوم ملت د افغانستان او د روسانو ترمنځ نه دی هم لیدل چې هلته د وزیر خارجه د روس سره هم وکتل شوله او هغلته ځینې نور غږونه هم وشول چې خالقیار د صدر اعظم شي او بیا ځینې خلکو ویل چې هغه مسلمان دی یعنې هغه شیان منځته راغلل چې هغه زمونږ په جهاد باندې تقریبا یو څه اندازه د لوبو حیثیت درلودو د هغې ځای نه چې راغلل بیا دوی د دې کوشش کولو چې اوس یو هیئت شوروي ته لاړ شي سره یې دی چې په افغانستان کې نن سبا د موږ او د روسانو ترمنځ د وینو تویېدل روان دي زه نه وایم چې شوروي نژاده خلک په افغانستان کې جنګ باندې لګیا دي مګر هم شوروي مسلک خلک اوس هم په افغانستان کې په هماغه اسلحه باندې چې شوروي ورکړې ده په هماغې باندې موږ سره جنګ روان دی په دغسې حالت کې په بندیانو باندې د شوروي سره بحث کول یا د یو هیئت هلته لېږل دا معنا ورکوي لکه څنګه چې امریکا په دې قضیه کې بېطرفه ښکاري
همداراز روسیه هم په دې کې بې طرفه موقف لري او دا بین الافغاني جنگ دی او دا دواړه هغه تقویه کول او امریکا مجاهدین تقویه کول مګر مستقیما یو په دې جنگ کې طرف نه دی او دا هغه غلط کار غلط فکر دی او د موږ په قضیه باندې لوبه ده چې 1.5 میلیون شهیدانو وینې ضایع کوي او هغه برم چې دې ملت ته په دې جهاد کې حاصل شوی دی هغه له منځه وړي او په عین حال کې هغه قراردادونه چې شوروي سره کابل حکومت کړی دي د هغې دپاره کار کېږي چې هغه به وکړي کېږي او یا هغه قرضونه چې زموږ د وینو تویول لپاره د قرض په نوم ورکړل شوي دي هغه وکړي کېږي او په آینده حکومت باندې به د هغې غرامت راځي دا ما په نظر باندې یو غلط کار و نو ځکه موږ په دې سره حساسیت وښودلو او موږ ویلو چې موږ شوروي ته د هیات د لګولو سره موافق نه یو او نو چې د هیات لګولو سره موافق نه یو نو خپل نماینده هم ورسره موږ ونه لګولو. شکر مولوي صاحب. محترم مولوي صاحب تاسو د ظاهرشاه باندې حمله څنګه تلقي کوئ او دا د کوم حواله د ظاهرشاه باندې حمله لکه نن سبا چې خلک یې بررسي کوي په دوه رقمه بررسي کوي. ځینې خلک دا حمله داسې بررسي کوي چې دا په خپله هلته یوه توطیه د خبرې لپاره جوړه شوله چې ظاهرشاه باندې دغسې ناکامه حمله وشي او دا د دې سبب شي دلته د مجاهدینو ترمنځ لکه چې شوروي ته د لېږلو دا د دې سبب کېږي چې موږ منځ کې فاصله راولي د ظاهرشاه په حصه کې چې باندې نظرونه ورکول کېږي هغه هم سبب د فاصلې شي او په عین حال کې ځینې خلک چې په ملت کې دننه د ظاهرشاه دپاره غږونه کوي هغو ځان دپاره یو بله لاره پیدا کړي او دا په مجاهدینو باندې ور وتپي چې دا مجاهدین دغسې مجاهدین دي چې ظاهرشاه باندې هلته حمله وکړله او د هغه لپاره دلته پایې پیدا کړي د هغه لپاره کوشش وکړي. یو خلک ځینې خلک داسې بررسي کوي ځینې خلک دا موضوع داسې بررسي کوي چې واقعا د ظاهرشاه د منځه وړلو لپاره څلاس او پښې ویل شوي دي او دا یو داسې کار شوی دی چې د هغه د راتګ نه ځینې خلک په ویره کې شوي دي او هغوی دا فعالیت کړی دی. ما په نظر باندې دا دواړه فکرونه زه نشم منلی ځکه په هر صورت باندې که ظاهرشاه د موږ د وطن دپاره په موجوده وخت کې د دې وړ نه دی چې هغه د دې خلکو زعامت وکړي ځکه دلته ټول شرایط د پخوا نه بدل شوي دي او لکه څنګه چې هغه د منځه تللو کې چا باندې بد اثر ونه شو نو د هغه راتلل به چا باندې ښه اثر هم ونه کړي او هغه د دې وطن دپاره یعنې د زعامت په حیث باندې مثمر نه واقع کېږي. خو د دې سره سره ما په عقیده باندې یو افغان مسلمان سره دغسې احساس پکار نه دی چې هغه یو سپین ږیری دومره سپک وبولي چې په پردي وطن کې دی د یو بل نژاد سړی په هغه باندې حمله وکړي او دلته د هغې لپاره خوشحاله اوسي. موږ ډېر کله دا خبره کړې ده او ممکن دا خبره په ډېرو خلکو باندې ترخم لګېدلې وي چې که روسان د موږ سره میز د محکمې ته حاضر شي موږ به تنې د ترکي د امین د وینو تپوس هم کوو او دا هم ځکه ویلي دي چې ترکی او امین د افغانستان خلک وو او د چا چې خپل زوی ورور لیونی شي هغه په خپله باندې تړي دښمن حق نه لري چې هغه وتړي چا چې عضو فلج او ګنده شي هغه به سړی په خپله عملیاتو وړاندې کېږي دښمن حق نه لري چې د هغې قطع وکړي. په همدغه ترتیب باندې موږ د دې اجازه نشو ورکولی چې روس چې د موږ د وړو او دغه ټول دښمن دی
هغه د منګه ګنده او ناکاره عضوه هغه په خپل سر باندې پرېږدي. د هغې معنا دا نه ده چې ترک عوامین د افغانستان لپاره مفید او مثمر خلک وو او دا چې موږ وایو چې ظاهرشاه مړی به موږ راوړو، موږ وایو چې ظاهرشاه خو انسان دی او زه په خپله باندې دا نه شم ویلی چې هغه کافر دی، زه وایم چې هغه مسلمان دی. لیکن که د موږ خدای مه کړه یو ځناور په خارج کې مري او د موږ د لاسه وشي، موږ به د هغه هډوکي هم راوړو. موږ وایو چې ظاهرشاه د امان الله مړی چې راوړلو دا نه په دنیا کې او نه د افغانستان په ملت کې بد تلقي شو. بیا څنګه ځینې خلکو له دا خبره هم زور کوي دغه مړی به موږ راوړو. د مړو سره چا دښمني نه کړې ده او نه یې کولی شي. دا د موږ خپل پښتنه او افغانیت دی چې موږ دا خبره کوو او دې سره موږ اوس هم موافق یو که دغسې موږ یو بل څوک چې هغه په افغانستان کې کار کړی وي او هغه بیا په دغسې مظلومیت باندې شړل شوی وي لکه چې ظاهرشاه د افغانستان نه د روسانو په سمجوته باندې وشړلی شولو، موږ د هغو راوړلو ته هم یعنې نیک نظر لرو او بد نظر نه لرو. دا چې هغه په افغانستان کې موږ په حیث زعیم نشو منلی ځکه د هغه سابقه کارونه هم دا ثابته کړې ده چې افغانستان کې هغوی کوم داسې خدمت نه ده کړی چې هلته دا ملت په دین یا په دنیوي امورو کې وړاندې بیولی وي. او اوس چې موږ وپوهېدلو چې دا ملت یوازې د دین په غریزه باندې راپاڅېدلو او لوی دښمن ته یې ماتې ورکړله، د آینده لپاره داسې دیني شخصیت پکار دی چې هغه هم په دین پوهېږي او هم په دیني امور باندې هغه عامل وي او هغه هم د دین لپاره قرباني ورکولی شي. دغه شیان په ظاهرشاه کې موږ نه ګورو. موږ وایو ظاهرشاه د افغانستان د خلکو یو سړی دی او د هغه سره موږ څه ذاتي او شخصي عناد نه لرو او نه موږ دا وایو چې روسان دراوستي دي. البته د روسانو د راتګ په حصه کې د غفلت د مسؤلیت ثابتوي، خو دا چې د افغانستان خلک په خپله باندې پردی پړی په غاړه کې واچولو، البته هغه نسبت ده ته ډېر زیات مسؤول دي. منصف که چېرته موږ د مجاهدینو د پیشرفت په باره کې جلال آباد کې کوم عملیات شروع شوی دی معلومات راکړئ خوشحاله به شو. د جلال آباد مسئله او د ګردیز مسئله چې نن د ګردیز د مسئلې پوښتنه ما د خپل مجاهدینو نه کړې ده او د جلال آباد مسئله زما په نظر باندې دغه دواړه مسئلې په نوعیت همکارۍ د موږ د ملګرو سره ارتباط دې پورې لري. یعنې که د موږ خلک چې هغوی غواړي چې په افغانستان کې موږ کامیاب شو هغه د موږ په ضد پروپاګنډې شروع نه کړي لکه اوس چې شروع شوي دي. بي بي سي او امریکا کې د موږ افغانان همدا نارې وي چې دلته ناکام دی او دلته دا کار نشي کېدلی او دلته صلح روانه ده او دلته سیاسي حل روان دی. دا ټول د افغانستان د جهاد په ضد نارې دي او دغه خبرې که په دې ځای کې روانې نه شي او د موږ مجاهدینو ته داسې فکر ونه کړلی شي چې د تاسې دا مساعي دا هسې ځان وژل دي او که نه نو مسأله خو امریکا او روسان حل کوي. دا ځکه دا عام خلک دي هغو سره همدغسې شي نه بد تاثر پیدا کوي. که دا شی نه وي زه یقین لرم چې په لږو ورځو کې هم جلال آباد فتح کېږي او هم ګردیز فتح کېږي او که روسان واقعا د افغانستان د ملت سره نور خپله دښمني نه اوږدوي نو هغه به سیاسي اعتبارات د خپل ګوډاګي نه واخلي، د هغه رسمیت به ختم کړي، بیا دې وګوري چې په افغانستان کې مجاهدین په څو ورځو کې کامیابېدلی شي. ځکه نو د جلال آباد د ښار اوسني کارونه چې دي په هغې کې موږ ویلی شو چې موږ به هم ممکن څو تنه پکې شهیدان شوي وي خو هغلته موږ په مخ روان یو
او امکان لري چې په د 2-3 هفتو کې بیا یو لویه حمله هلته ترتیب شي او ان شاء الله تعالی چې زمونږ دغه پیل شوې جګړه به د یوې ورځو 2 ورځو د یوې هفتې 2 هفتو نه وي دا به که چېرته دښمن تسلیم نه شولو ممکن چې دا میاشتې ونیسي او نور د ډزو توقف رانشي. یو سوال ما دلته نه دی لیکلی یوه آیت داسې قرار دی چې بینانسوان ویلي چې آیت چې جنوا ته مشتمل د قمندانانو علماو سپین ږیرو د کابل د ځینې خلکو او ځینې نور چې اروپا کې اوسېږي دا خلک دې آیت جنوا ته او هلته خبرې کوي او موافقې ته د حل د صلح لپاره رسېږي دې نظر ما عرض وکړلو چې نن سبا ټولې هلې ځلې همدې لپاره روانې دي چې روسان په نظامي سطح کې کامیاب نه شول اوس کوشش دا روان دی چې هغو د سیاسي حل په نوم باندې کامیاب کړو. ما مخکې عرض وکړلو چې د سیاسي کامیابۍ د سیاسي حل یوازینۍ لاره همدا ده چې روسان د دغه ملت سره خپله دښمني پای ته ورسوي او سیاسي اعتبارات د موجوده حکومت نه واخلي نو بیا ممکن چې په افغانستان کې دا موضوع زر په زر حل شي او مزدور رژیم خپل په شا کې روسان ونه ګوري خبره به جنګ او خونریزي به ټولې ختم شي. خو دا چې دوی د دې لپاره نورې لارې لټوي د هغې نه مقصد دا دی چې قضیه د مجاهدینو د لاس نه وباسي په افغانستان کې داسې حکومت راشي چې د هغه سره د جهاد او د دښمن په مقابل کې د دې ملت تقویه کولو احساس نه موجود او دا ملت په هغه ترتیب باندې چې لازم دی هغه سي رهبري نشي او دا په پښو ونه درېږي دغه لپاره کار روان دی. نو په دغه نسبت باندې ممکن په جنوا کې هماغه خلک دې ځای ته راولي چې هغوی د آینده حکومت لپاره فکر کوي چې دوی پکې نقش نه لري فکر کوي چې دوی باندې حساب نه کېږي دغه خلک هلته راولي او دوی نه یو انګامه جوړه کړي خو دا به د افغانستان د قضیې د حل لپاره نه وي بلکې دا به په افغانستان کې د یو مین د ایښودلو حیثیت ولري چې هغه په آینده کې د افغانستان د خلکو ترمنځ په خپله د داخلي د شخړو لپاره د لوی سبب وګرځېږي. ځکه نن سبا په افغانستان کې خلک پوهېدلي دي چې دغه ملک د زراعت د مالدارۍ ملک دی په دې کې معادن څه مایع او څه غیر مایع پریمانه دي او دلته د صنعتونو لپاره د اوبو د برق تولید لپاره ډېر وسایل موجود دي نو داسې حکومت به ونه شي منلی چې هغه یو لاس په روس باندې ښی وي او بل لاس په امریکا باندې ښی وي او هغه د غیر اسلامي قدرتونو مزدور په حیث باندې کار وکړي نو داسې حکومت غواړي دې نه په غیر بل حکومت که راځي د هغه مقابل کې به همیشه دپاره خلک راپورته کېږي او هغلته به همیشه دپاره تروریستونه وي هغلته به انفجارونه کېږي دا ټول شي نو دښمنان به دوی دپاره د همدغه توطیې برابروي نو زمونږ خواست دا دی چې که د افغانستان په ملت کې صحیح حکومت راغی هغه خلک چې هغو سره نن دا ویره ده چې دوی مطرح نه دي دا اجتماع چې جوړېږي افراد ټول د هغې نه مستفید کېږي موږ افغانان یو او یو افغان هم نشو پرېږدی کولی خو تر څو پورې چې هغه د دې موږ د افغانستان د ودانۍ او د هغې د رشد په مقابل کې توره نه یې اخیستي هغې کې تخریباتي فعالیت نه یې کړی موږ هغو ټولو سره ممکن ګزاره وکړلی شو او ممکن هغو ټول په دې کار کې مستفید شي او هغو ټول افغانستان یو کوچنی ملک دی او دا ټولو اتباعو ته ضرورت لري او که د هغې سره څوک واقعا مینه ولري د افغانستان سره واقعا افغان وي زه باور لرم چې د موږ د منور په نوم چې یادېږي یا زموږ په ضد چې نن خبرې کوي یا زموږ د مجاهدینو د حکومت په ضد باندې خیالات چلوي زه فکر کوم دغه یو به هم محروم او بې برخې نه پاتې کېږي ځکه موږ په هغه قانون او په هغه اصول باندې روان یو چې هغه موږ ته د خیر د بشریت توصیه کوي
او موږ به په افغانستان کې یوازې د افغانانو لپاره نه بلکې د ټولې دنیا لپاره موږ د خیر مصدر ګرځېږو. نو ځکه دغه چې ژینوا مذاکرات لپاره خلک غواړي دا هم دې لپاره یوه دسیسه ده چې دا قضیه بین الافغاني وګرځوي او د شوروي په خط وباسي. حال دا چې د افغانستان د ملت مقابل کې شوروي چې کوم کارونه کړي دي هغه باید دې له مجبور شي چې د افغانستان د ټولو خرابیو تاوان وګالي او آینده لپاره تعهد ورکړي چې بیا د افغانستان په ضد باندې دغسې کوم اقدام نه کوي تر څو د همجوارۍ او د همسایګۍ په اصول باندې دوی سره واقعا یو ژوند تیر کړلی شي. تشکر.